نشته مې په لاسو کې بنګړي در سره ځم نشته مې په لاسو کې بنګړي در سره ځم نعمات مې د پښتو کې شي ازغي در سره ځم قسم مې د په خدای وي خدای راستي در سره ځم هېڅ سوچ ورباندې نه کوم بیخي در سره ځم خدا مې وړوکی غوندې کار وکړه قربان د غام د بیدارۍ ناره په جار وکړه قربان دا زه چې ورته وایم بابا ګنستان نه دی دا زه چې ورته وایم بابا ګنستان نه دی دا زه چې ورته وایم کاکا ګنستان نه دی دا زه چې ورته وایم لالا ګنستان نه دی دا زه چې مننه زمیر زه چې ورته وایم ماما ګنستان نه دی او دا زه چې ورته وایم ابۍ ګنستان نه ده دا زه چې ورته وایم خورۍ ګنستان نه ده دا زه چې ورته وایم ترورۍ ګنستان نه ده ګرانه چې دا نو بیا خو راشه دا اقرار وکړه قربان د قام د بیدارۍ ناره په جار وکړه قربان ډېر زیات محترمو شاعرانو ملګرو زه خو نه یم پوهه چې د دې مشاعرې صدر مجلس څوک دی بغل سراج لاله ناست دی د هغوی د محترمې نامې نه به شروع کړو ډېر زیات محترم سراج لاله فیض صاحب عادل صاحب شاعرانو ملګرو د سوات چارباغ د خواوشا سپیونه او ډېر زیات ګران د شیخان ده ډېر زیاتو خوږو ښکلو سوات خلکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو د ټول نه وړاندې زه د نوي کل چارباغ د ټولو ځوانانو ته داد ورکوم په دومره ښکلې مشاعره باندې چې دومره مزیدار پروګرام مو را جوړ کړو نو ټولو منتظمینو ته یو ځل بیا د زړه د تله داد او ستاینه لږې قیس بابا خو زما خیال دی چې لاړو زمیر خو ډېره ښکلې خبره هم وکړه بهرحال په هغې باید شاعران ملګري سوچ هم وکړي ښکلې خبرې وکړه هغوی خو لاړه خو ولې ما ته لږ پرېږدئ د هغې نه پس به ستاسو غوښتنې صحیح ده که نه یو څو شعرونه زه ووایم ډېره ښکلې نظمونه تاسو واورېدو غزلې مو واورېدې رومانوي غزلې مو واورېدې څه لږ ډېر تارونه به م زه وټنګوم تاسو راته غوږ کېدئ زه به درته وغږېږم سمه ده که نه د غزل یو څو شعرونه دي چې مسافر یمه دمې ته ایسارېږم دا منتظمین غلی شي د دې نورو غږیولو چل ما له راځي کراوډ به زه غلی کړم مهرباني وکړئ دا منتظمین چې کوم دي نو دا لږ غلی شي چرمین صاحب په خصوصي تا مهرباني وکړئ تاسو به غلی شئ مسافر یمه دمې ته ایسارېږم مسافر یمه دمې ته ایسارېږم کټ راوباسه ډبې ته ایسارېږم مسافر یمه دمې ته ایسارېږم کټ راوباسه ډبې ته ایسارېږم زړه مې شوی دی نشې ته ایسارېږم غم مې وکړه غني شپې ته ایسارېږم ستا د سترګو تماشې ته ایسارېږم ستا د سترګو تماشې ته ایسارېږم نن دې اوري دې شېبې ته ایسارېږم او خندرشیه دلته ډالۍ چې ستا د حسن هېڅ قیمت را سره نشته ستا د حسن هېڅ قیمت را سره نشته یوسف مخیا خو میلې ته ایسارېږم یو څو شعرونه نور چې جوټې دې د خیالونو سره نه خورم نو جوټې د شرابونو سره نه خورم چې جوټې دې د خیالونو سره نه خورم نو جوټې د شرابونو سره نه خورم تورمان صاحب نشته تللی دی خو هغه ته شعر ډالۍ کوم چې په میډیا به ورته ورسي چې ته یې وخوره هم خرمه ده هم ثواب دی زه خرمې د ثوابونو سره نه خورم ته یې وخوره هم خرمه ده هم ثواب دی زه خرمې د ثوابونو سره نه خورم زمیر خان آوجي آوجي دا مازغه مې ګډوبې شو نور مازغه به د شعرونو سره نه خورم آوجي آوجي دا مازغه مې ګډوبې شو نور مازغه به د شعرونو سره نه خورم اوس چې کله هم قسم خورم په تا خورم اوس چې کله هم قسم خورم په تا خورم بل قسم د قسمونو سره نه خورم که تا راته راوکتل ښه کېږم که تا راته راوکتل ښه کېږم نور دارو به د ساختونو سره نه خورم او بس چې ته راته غږېږې زه زنګېږم خنده بس چې ته راته غږېږې زه زنګېږم اوس ډالۍ زه د سازونو سره نه خورم او ته مې دم کا خپلې لاړې رانه تاو کا سراج دادا ته شعر ډالۍ کوم چې ته مې دم کا خپلې لاړې رانه تاو کا زه به مالګې زیارتونو سره نه خورم یو نظم وایم نور تاسو کومې غوښتنې ووایئ بیا به زه برابر کړم تاسو سمه ده سمه ده ستاسو
ناست او نه به یې کېږي نو ویم یې درته د هغې نه مخکې په خپله خوښه یو 3 بندونه ویم د یو نظم چې د کونډو یتیمانو د بربنډو ماشومانو د بېوزلو غریبانو د خانانو نوابانو د دیواړه انسانانو پیسې په هوا کې د مارغانو په پنجرو کې د توتیانو په اوبو کې د میانو په ځنګل کې د زرکانو د زړګو نه خبر خدایه دا زړګې به مې پړه پوچ وي که قصه مې درته وکړي د کونډو یتیمانو د بربنډو ماشومانو د بېوزلو غریبانو د خانانو نوابانو د دیواړه انسانانو په هوا کې د مارغانو په اوبو کې د میانو په پنجرو کې د توتیانو په ځنګل کې د زرکانو د زړګو نه خبر خدایه دا زړګې به مې پړه کوچ وي که قصه مې درته وکړه زه دینداره دنیاداره خودمختاره بې اختیاره بې له یاره بې دیاره بې له هاره بې سینګاره ستا نظار پروردګاره ژوند دې سر وخوري سرکاره خبروم دې له بازاره تن خرڅېږي دوکانداره مخامخ په دغه لاره د دې پاس بالاخانو نه د مجبورو د مجرو نه د شاهانو د کوټو نه د رنګینو تورو شپو نه خبر خدایه دا زړګې به مې پړه پوچ وي که قصه مې درته وکړه زه حضیر صاحب زه دینداره دنیاداره خودمختاره بې اختیاره بې له یاره بې دیاره بې له هاره بې سینګاره ستانه زار پروردګاره ژوند دې سر وخوري سرکاره خبروم دې له بازاره تن خرڅېږي دوکانداره مخامخ په دغه لاره د دې پاس بالاخانو نه د مجبورو د مجرو نه د شاهانو د کوټو نه د رنګینو تورو شپو